نن موږ پیژنو چې مایکروسافټ افیس دې څه شی، د دې ډیفینیشن، د دې هیستوري او د دې اهمیت، او اخر یې موږ د دې کنکلوژ چې کوم ټولو کې اول موږ د هیستوري ته ځو چې مایکروسافټ افیس هیستوري د څه. مایکروسافټ افیس ټولو کې اول زموږ سره ډیولپ کړی یو مایکروسافټ و. بیا د دې نه علاوه زموږ سره د دې ډیولپر چې کوم دی هغه زموږ سره مایکروسافټ والو، خو د دې فاونډر چې کوم دی هغه زموږ سره بیل ګیټ. مایکروسافټ افیس زموږ سره ټولو کې اول 1 اگست 1989 باندې دا ریلیز شو. دې نه مخکې مایکروسافټ افیس د کوم بیل ګیټ چې ټیم و هغې ورکینګ کولو، دې نه مخکې په دې باندې کار سټارټ و، خو په 1 اگست 1989 باندې دا ریلیز شو او خلک په دا یوز کولو. ټولو کې اول زموږ سره په مایکروسافټ افیس کې 3 سافټویر شامل دي: ایم ایس ورډ، ایکسل او پاور پوینټ. خو د وخت سره سره په دې کې زموږ سره چینجز شو او په ډیر مقدار کې زموږ سره په دې کې نور چینجنګ شو او ډیر څیزونه چې کوم دی په مخې ته راغله، نور سافټویر چې کوم دی په دې کې راغله. بیا موږ ځو ډیفینیشن طرف ته چې مایکروسافټ افیس ډیفینیشن څه دی. Microsoft Word is a word processing program that allows users to create, edit, and format documents like letters, report, resume. مایکروسافټ افیس زموږ سره د ورډ پروسیسینګ پروګرام دی چې په دې کې موږ مختلف قسمه د یوزر ته الاؤ کولی شو چې دی څه قسمه ډاکومنټ کریټ کول غواړي، جوړ نه وي نه جوړ غواړي. دی یو ډاکومنټ جوړ کړی شوی وي، دی پکې چینج کول غواړي یعنې ایډیټینګ کول غواړي، یا د هغې نه علاوه دی یو فارمیټ جوړول غواړي نو هغه په دې کې جوړولی شي. لکه مثلا دی غواړي چې زه لیټر جوړ کړم، ریزیوم جوړ کړم، یو ریپورټ جوړ کړم وغیره. دا څیزونه چې کوم دی دی په مایکروسافټ افیس باندې جوړولی شي. امپورټس آن مایکروسافټ افیس. د مایکروسافټ افیس اهمیت څه دی؟ یوز ان سکول، کالج، افیس اینڈ بزنس آل اوور د ورلد. دا زموږ سره په تمام دنیا کې په سکول کې، په کالج کې، په افیس کې یا په بزنس کې دی استعمالولی شي. هلته کې دا دویم نمبر helps in creating, editing and sharing professional documents. د سره په مختلف پروفیشنل ډاکومنټ تیارولو کې مدد کوي. که دی پروفیشنل ډاکومنټ کریټ کول غواړي، که دی ایډیټ کول غواړي او که دی شیر کول غواړي، دا چې کوم دی د سره بهترین مدد. دریم پوینټ زموږ سره دا دی essential for digital skill and job offer. دا زموږ سره د سکلز لپاره ډېر اهم دی او د دې سره زموږ سره جاب اپورچونټي ورکوي. دلته چې کوم دی جاب به میلاویدی شي، دی مختلف قسمه ځایونو کې چې کوم دی کار کولی شي. بهترین افر خو دا دی په دې مایکروسافټ کنکلوژن طرف ته چې آیا مایکروسافټ افیس اخري نتیجه څه شوه. د لاست نتیجه په 3 پوینټو کې تاسو سره ډسکس کوم. نمبر 1: Microsoft Office is the most powerful and essential software suite for professionals, students and business. Microsoft Office زموږ سره د پروفیشنالیزم لپاره، د سټوډنټس لپاره یا د بزنس لپاره ډېر زیات یو پاورفل، یو ډېر بهترین سافټویر. It improves efficiency, creativity and communication and opens door to online earning opportunities. او بل پکې دا زموږ سره یو اهمیت راکوي چې موږ افیشینسي یا زموږ سره یو کریټیوټي جوړ غواړي یا موږ کمیونیکیشن کول غواړو. کمیونیکیشن موږ په مایکروسافټ افیس کې مثال کے طور پر باندې تاسو یو سی وي تیار کړه او دا سی وي تاسو جاب اپورچونټي لپاره چاته ورکول غواړئ، یو سکول کې یا یو کالج کې یا یو فیکټرۍ کې تاسو ورکول غواړئ، او چې کله دا سی وي تاسو ورکړه او آلریډي چې کوم د هغې منیجر یا سی وي هغه چې کله دا سی وي وګوري نو آلریډي د هغه ته هغه اخذ د هغه دا انفارمیشن چې تاسو چې کوم نالج وي هغه ټول چې کوم د ایکسپیرینس دغه سی او خوا ته لاړ شي. منیجر آلریډي چې کله سی وي پړاو کې هلته لیکلی شوي چې د دومره نالج دی، د دومره ایکسپیرینس دی، د دا کړي دي، د دومره ایجوکیشن دی، ټول ډیټیل هلته کې راشي نو ټول انفارمیشن هغه ته چیرې شو ریډ شو. بالکل په اسانه سره موږ کمیونیکیشن کې هم ډېر فایده لګي. پخوا په زمانه کې به خلکو ډاکخانې استعمالولې، په ډاکخانو کې به خلک چې کوم دی خطونه به ولېږل او هغه به لېږل یو ځای نه بل ځای ته. چې کوم انفارمیشن کوم رایټینګ ته ولیکو او دغه رایټینګ به بل چا ته لاړو نو ستا هغه چې کوم څه ویل غوښته هغه خپل انفارمیشن، خپل معلومات چې کوم دی هغه ته بل چا سره شیر کړه خپله خبره. کمیونیکیشن کې ډېر زیات بهترین کردار ادا کوي. اوس موږ رایټینګ بای هینډ کوو، اوس د هینډ هغه زمانه ختمه شوه. زیاتره خلک چې کوم د ډیجیټل سمارټ وخت هر یو کس غواړي چې زه یو اپلیکیشن یا سی وي یا څه شی جوړول غواړم چې دا د کمپیوټرایز فارم کې وي.
نو آیا دا سافټویر داسې بهترین چې تاسو به یو کمپیوټرایز فارم کې چې کوم دی هغه ډاکومنټ تیاروي. او بل اهمه خبر دا ده چې انلاین ارنینګ اپورچونټي دا د انلاین ارنینګ بهترین چې کوم قسمه اپورچونټي راکوي. د لاس خبر تاسو کوم in today digital world learning Microsoft Office a key skill. نن سبا دورو کې په ډیجیټل ورک کې Microsoft Office زده کول چې کوم دی دا زموږ سره چې is a key skill for success سره یو د کامیابی یو کی ده یو چابي ده. نو مثال در پر زموږ سره یو روم دی یو ښکلې کمره ښه سپیشل مزدار هر څه پکې موجود هر څه پکې پراته دي. یو زیاتره خلک چې کوم دی وایي چې زه ما دې څه نه څه وخوړی دې ته چېرته لاړ شي او هلته کې هر څه تیار پراته وي ښه بهترین وي شیشه کې هر څه ښکاري خو ده سره کی نه وي چې دې دنده لاړ شي هغه وکړي یا د سره کی نه وي چې دنده لاړ شي اپیس ته لاړ شي. نو زموږ سره دا یو داسې سکلز دی دا سکل دې زده کړو تعالی یو کی چې کوم دی هغه الله تعالی درکړي او دا کیز چې کوم دی تا سره سره ته ځان هم سمارټ کړي ایز ډیجیټل ورډ کې ته به هم په خپله پروفیشنل شو کېږي او د دې سره سره به ته چې کله چېرته چې شی جوړ غواړې نو هغه به ایز ا پروفیشنل چې کوم دی هغه ته پیش کړې خو سپیشل فارم کې ډاکومنټ چې کوم دی هغه به تیارولی شي انشاءالله تعالی که خیر وي روان ویډیو کې مونږ د دې مختلف قسمه طریقه کار شو کوو چې مونږ د سافټویر څنګه ډاونلوډ کوو او څنګه به د دې سیټینګ برابرو. Thank you for watching.